د جمعې د مونځ نیت ملګرو په دې ویل یو کیسه ته استاد د جمعې د مونځ چې کوم رکعتونه دي د دې نیت ترخه یم چې د دې نیت به انسان څنګه کوي آیا دې کې به د ماسپخین وخت یادی که د جمعې به پکې یادی ځکه چې ډېر زیات ملګرو دې باره کې ماته میسیجونه وکړل ما هغه بله ویلیو د جمعې مونځ طریقې باره کې ښودلی وه نو یې کې مې نیت نه ویلی نو ډېر زیات ملګري دې باره کې میسیجونه کوي چې د جمعې مونځ نیت به مونږ څنګه کوو آیا د ماسپخین وخت به پکې یادوو او که د جمعې به پکې یادوو ٹھیک شو او بیا پکې دا تپوس هم شوی دی چې زنانه به د جمعې مونځ څنګه طریقې سره کوي نو دا ویډیو تاسو وګورئ ان شاء الله دې کې تاسو ته د جمعې مونځ چې دا څونه رکعتونه دي د دې مکمل رکعتونو نیت هم زه تاسو ته خیمه او دا خبر هم پکې کوو چې آیا زنانه به د جمعې مونځ څنګه طریقې سره کوي آیا دې به د جمعې مونځ کوي که د ماسپخین به کوي ٹھیک شو اوس راځو د جمعې مونځ نیت طرف ته ها نو د جمعې مونځ زموږ عزتمندو دا به چې نیت کوئ هم د جمعې به پکې یادوئ ښه د جمعې په ورځ باندې د ماسپخین مونځ نشته دی بس هم د جمعې دا دولس رکعته چې دي بس دا ټول د جمعې مونځ دی دې کې ټولو دولس په دولس رکعتونو کې جمعې ورځ زیاتول دي اوس په څنګه طریقې سره تاسو دا نیت کوئ اوس ورته غوږ شئ ښه نو ګورئ اول څلور رکعته د امام نه مخکې کولی شئ امام سره چې کوم دوه رکعته مونږ کوو دې نه مخکې اول څلور رکعته کولی شئ ٹھیک شو بیا دوه رکعته امام سره کولی شي بیا څلور رکعته وروسته امام نه کولی شي او اخر کې بیا دوه رکعته دي د دې ټولو نیت ته په ترتیب سره غوږ شئ د یو نیت ترته وایم ښه نو کوم چې د امام نه مخکې څلور رکعته دي او چې د امام نه دا وروسته څلور رکعته دي دا اته رکعته د دې څلور چې دي د دې دواړو نیت یو شان دی خو نیت ته غوږ شئ د دواړو ته هم خیر دی لومړی چې څنګه د څلور رکعته تاسو کوئ کنه دا امام نه مخکې د خطبې نه عموماً دا بات کېږي خطبې نه مخکې کېږي عموماً خطبې نه مخکې دا څلور رکعته کولی شي د دې نیت داسې دی نیت مې وکړو د زړه د اخلاصه څلور رکعته سنت موقت منسکوم په دې حاضر وخت د جمعې خاص د الله پاک دپاره محمد کعبې شریفې په لور کوم الله اکبر بس دا د دغه څلور رکعتو نیت شو بیا دې پسې امام سره چې مونږ کوم دوه رکعته فرض کوو د دې نیت په څنګه تاسو کوئ د دې تاسو غوږ شئ ښه د دې به نیت داسې کوئ نیت مې وکړو د زړه د اخلاصه دوه رکعته فرض لمونځ کوم په دې حاضر وخت د جمعې خاص د الله پاک دپاره په دې حاضر امام پسې محمد کعبې شریفې په لور کوم الله اکبر ٹھیک شو ښه دې نه بعد چې کله امام بیا سلام وګرځئ بیا مونږ څلور رکعته سنت موقت کوو دا به ګورئ فرض نه کوئ ډېر خلک دلته دا څلور رکعته فرض کوي چې کله امام نه بعد کوم د جمعې پوره څلور رکعته کوي دا فرض کوي نو بالکل غلطه خبره دا فرض دا نه دي دا څلور رکعته سنت موقت دي د جمعې پوره ښه د دې به نیت داسې کوئ نیت مې کو د زړه د اخلاصه څلور رکعته سنت موقت لمونځ کوم په دې حاضر وخت د جمعې خاص د الله پاک دپاره محمد کعبې شریفې په لور کوم الله اکبر اخره کې چې اوس دا کوم دوه رکعته دي دې ته درې نومونه اغېشتی شي دا سنت موقت نه دي ښه دې ته درې نامې اغېشتلی شي یو وته سنت صرف سنت موقت به سره نه وي دوه رکعته سنت یو دا نوم دی بل دوه رکعته سنت غیر موقت ښه سنت غیر موقت یو دا نوم شو او بل دوه رکعته سنت زوائد وته ویل شي نو نیت کې دا درې واړو کې چې تاسو هر یو نوم واغشتو صحیح دی که دوه رکعته سنت موقت سنت موشتل دوه رکعته سنت زوائد موشتل یا سنت غیر موقت غوښ شي وته نیت مې کو د زړه د اخلاصه دوه رکعته سنت غیر موقت مونږ کوم خاص د پدې حاضر وخت جمعې خاص د الله پاک لپاره محمد کعبې شریفې په لور کوم الله اکبر او که داسې نیت تلی د دې اخیری دوه رکعتو نیت مې کو د زړه د اخلاص سره دوه رکعته سنت مونږ کوم پدې حاضر وخت جمعې خاص د الله پاک لپاره محمد کعبې شریفې په لور کوم الله اکبر او که داسې نیت تلی د دې دوه رکعتو اخیری نیت مې کو د زړه د اخلاص سره دوه رکعته سنت زوائد مونږ کوم خاص د الله پاک لپاره پدې حاضر وخت جمعې خاص د الله پاک لپاره محمد کعبې شریفې په لور کوم الله اکبر ٹھیک شو دا خوشو د ټولو رکعتونو نیت اوس آیا زنانه د جمعې مونځ کولی شو کنه نو زموږ عزتمندو زنانه خو د جمعې مونځ نشي کولی ښه چې کله جمع نه وي نو زنانه چې دي د جمعې په ورځ د ماسپخین مونځ به کوي د جمعې په ورځ زنانه به د ماسپخین مونځ کوي چې څنګه عام حالتو کې د ماسپخین مونځ کوي عمده قشان به کوي ها کچری څوک جمع کیږي یو ځای داسې دي چې له د زنانو لپاره باقاعده ځای جوړ کړی وي د جمعې ای بیا کولی شي د جمعې مونځ هم په دې طریقې سره او بل دا کچری زنانه عمرې له تللې وي یا حج له تللې وي نو هغه د حرم شریف کې هم دې طریقې سره د جمعې مونځ کولی شي ښه نیت هم دا دی
او کومه طریقه چې ما د جمعې مونځ خودلې ده همدغه شان مونځ به بیا هغلته کوي. ښه ښه، اوس دا یو بله خبره پکې کوم چې دا کوم د امام نه مخکې دا څلور رکعته سنت موقت دي، دا که درنه پاتې شي یا امام بیان کوي خطبه درنه شروع شه دا به بیا کوم وخت کې کوئ. ټیک شو؟ ځکه چې اکثر دا مسافر ملګري چې دي دی وایي مونږ ته د دې ټایم نه ملاویږي، یعنی چې څنګه اذان وشي د خطبې چې څنګه اذان جمعې اذان وشي ډایرکټ بیا خطبه کوي، نو آیا موږ دا څلور رکعت سنت کولی شو کنه؟ نو زما عزتمندو چې کله د خطبې اذان وشي دا سنت بیا نشي کولی، دا به بیا تاسو آخره کې کوئ چې دا دوه رکعته د جمعې وکړي اخیری دی نه به دا آخره کې ټول نه آخره کې به دا څلور رکعته بیا ادا کوئ. ښه ٹھیک شو؟ بس امید لرم چې پیښ شوي به یې پی که بیا پکې څه سوالي څه مسئلې پکې کمنټ کې رابطه کولی شئ، په واټسپ باندې هم رابطه کولی شئ. انشاءالله زه به تاسو بیا مزید تاسو ته په دې باندې معلومات درکړم. ٹھیک شو جی؟ الله رب العزت مو خوشحاله با ساتئ، دعاګانې کوئ، دعاګانې به کوو. الله امان.